السلام علیکم ملګرو، بیا هم د یوې نوې ویډیو پر وړاندې کول سره نجیب الله زیرک د یوټیوب چینل ته خراب لاس دوه اکتوبر تر او جوړ ځړ ته پرته نه ملګرو. په دې ویډیو کې تاسو ته زه د فری ماینینګ یو بوت خایم د ټلیګرام په تلبته د دې په واسطه تاسو کولای شئ چې فری ماینینګ وکړئ. دا چې اوس مارکیټ کې ریټ نه دی ټاکل شوی، خو ممکن په نږدې راتلونکي کې د دې ریټ هم اعلان شي په بایننس کې او همدارنګ نور په آنلاین پلیټ فارمونو کې. نو څنګه کولای شو چې موږ په دې پروجیکټ ګډون وکړو؟ د دې پروجیکټ نوم دی هامسټر کمبات. نو تاسو په سکرین باندې هم لیدلی شئ، لینک به هم په ډسکرپشن کې درته شیئر کړم. تاسو بلاډ شو ملګرو په لینک باندې به کلک وکړئ، بیا به لاړ وروسته سټارټ باندې کلک واخلئ او بیا به راشئ پلے ته. پلے باندې چې کله کلک وکړئ لږ انتظار وکړئ، نوموړی به لوډ شي. نو دغه دوه نفر دی هامسټر کمبات ټوکن ویل بی لانچ. دغه دوه نفر دی چې دوی دغه پروجیکټ لانچ کړی دی، جوړ کړی دی، کار یې پرې کړی دی. نو په دې کې کار کول دغه دی چې تاسو به دوستانو یوازې په دې ځای باندې ټاپنګ کوئ دغه ځای. همدارنګه ملګرو په دې ځای کې تاسو کولای شئ چې ارننګ وکړئ. ارننګ کې په دې ځای باندې تاسو کلک وکړئ، دې به یوټیوب ویډیو وګورئ. سبا ته به دغه بیا د چیک بټن فعال شوی وي او بیا به چیک واخلئ یو لک کوینز بدر کې. او هغې وروسته به دغه هم کلک کړئ او ویډیو به وګورئ. او مقصد یو ورځ وروسته تاسو ته به دغه یو لک کوین درکوي. ډېلې ریوارډ باندې به کلک کوئ. هم ورته درځلیم د پلان کوم 15000 کوینز ماته فری راکړي. تاسو هم کولی شئ په همدې ډول ډېلې کوینز ترلاسه کړئ. همدارنګه دوی په ټلیګرام باندې جوین شئ، 15000 به درکړي. او ایکس باندې جوین شئ، همدارنګه چوز یور ایکسچینج انتخاب کړئ. او د هغې وروسته تاسو کولی شئ ملګري دعوت کړئ په درون ملګرو باندې. تاسو 15000 کوینز فری درکوي. همدې رقم ته کوم ملګري ستاسو را دعوت کوي، هغه به تاسو په دې ځای کې لیست کېږي. دوی به هم ماینینګ کوي، تاسو ته به ښیي. او دغه ماینینګ دی. نو په دې هامسټر کمبات چې په مارکیټ کې د یوټیوب کې سرچ کولای شئ، ممکن په دې څلورو میاشتو کې، ممکنه بلکې په دې څلورو پنځو میاشتو کې تر 20 میلیونو پورې سبسکرایبرز په یوټیوب کې لري. همدارنګه تاسو کولای شئ چې په ټویټر کې سرچ کړئ. د دوی اړوند کوم سوشل میډیا اکاونټونه شي دي، هغه تاسو ټول سرچ کولای شئ. ډېر مارکیټ یې نیولی دی. نو دلته موږ راځو په یوټیوب کې وګورو چې دوی په څومره وخت کې څومره سبسکرایبرز اخیستي دي. نو تاسو یوز په دې ویډیو کې لیدلی شئ. تاسو به دغه ویډیو تر اخیره پورې ګورئ، لایک کمنټ ورته وکړئ او ویډیو نه بیک شئ. نو سبا همدې وخته به تاسو ته چیک بټن فعال شي او تاسو ته به خپل یو لک کوینز فری درکړي. نو دغه د دوستانو تاسو لیدلی شئ، اووه ورځې مخکې ویډیو جګه کړې ده، ویوز یې هم لیدلی شئ. او د دوی سبسکرایبر تر 2.2 میلیونو ته رسیدلی دي. دغه پروجیکټ 2023 کال کې فکر کوم لانچ شوی دی. په دومره کم وخت کې دومره فالوورز په ایکس باندې، همدارنګه په یوټیوب باندې دومره سبسکرایبر دوی لري. ممکن په دې راتلونکي وخت کې د دوی قیمت هم لانچ شي. نو تاسو دغه پروجیکټ کې جوین شئ. زه به لینک په ډسکرپشن کې درته شیئر کړم. کار ډېر آسان دی او راځئ بس دلته خپل دغه کوم آیکن چې تاسو ګورئ د پیشو دغه به تاسو ټاپ کوئ. تاسو ته خپل آیکن ته جمع کېږي. بل بوسټ آپشن دی، اوس دغه چې زه یو ټاپ واخلم دلته ماته په اینی وخت کې 8+ کېږي. دغه بوسټ ته زه راځم، ته په لومړی وخت کې به تاسو ته 2 وي. دلته په ټاپ باندې به تاسو کلیک وکړئ. اوس زه چې اوس وغواړم چې شپږم لیول ته پورته شم، شپږم کې هم یوم ته پورته شم، نو 2000 کوینز به مانه منفي شي، د به کټ شي، نو ما ټاپنګ به لاسو ته پورته شي. همدارنګه انرژي په لومړی وخت کې 1500 وي. انرژي تاسو ته دغه ځای پایم دا کوم ځای چې تاسو ګورئ په دې ځای کې درې ځله لیکلي دي، دغه په لومړی وخت کې 1500 وي. او د کوینز کوین مصرف کوي، نو د هغو شمېر تاسو ته دغه پلس کېږي. دا به هم تر 2000 پورې څنګه شي پورته شي، په لومړی وخت کې دغه 1500 وي. همدارنګه تاسو ورو ورو په دې اپ کې کار کوئ، خپل ورسره بلد شئ. بس کار یې ډېر آسان دی، فری ماینینګ دی. او لنډ چر دغه د شتاس یو غوښتنه، بلکې دوا درې غوښتنه په عین وخت کې تاسو کوي. نو تاسو ته مقصد ماینینګ څنګه کیږي په عین وخت کې به ډېر درته کیږي. په دې ځای کې تاسو کولای شئ چې
د ایکسچینج طریقہ هم ورته وخی چې مقصد په کوم کوم آنلاین پلیټفارمونو کې موږ کولی شو دغه بیا وګورو. نو دوی اړیکه چې لري بایننس ته دا دویم دی، دریم دی، همدارنګه بینک ایکس ته، ایچ ټی ایکس ته، کوکوین دی، دا آنلاین پلیټفارمونه دي د ایکسچینج لپاره. دوی سره دوی هم اړیکه لري. نو ویډیو نور ملګرو سره هم شریک کړئ ترڅو د دې فری مایننګ څخه ګټه واخلي. ویډیو مو خوښوي نور ملګرو سره شریک کړئ، چینل سبسکرایب کړئ، د نورو ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل درسره تعقیب کړئ.